أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمونږ ټاپک دی gaseous exchange 10 class chapter number 10. اوس gaseous exchange introduction مونږ اول وایو چې gaseous exchange تعریف کوو چې څه ته وایي. The process in which هغه process چې په هغه کې exchange occurs رد و بدل پکې راځي between body and environment. د چا په منځ کې د body او د environment. body جسم ته environment بهر کم ماحول وي هغه پروسس چې په هغه کې د باډي په منځ کې او د environment په منځ کې exchange راځي. اوس فار ایگزامپل څنګه راځي دا نو دې مثال مونږ ورکوو چې پوره ایکسپلین شي. لکه اکسیجن د O2 دا انټر شي چرته لنګس ته پیپړو ته راشي لنګس چې کوم پیپړې مونږ ساه واخلو هغه اکسیجن پاکې دننه لاړ شي پیپړو ته بیا کاربن ډای اکساید واپس په باډي کې چې کوم راجمع شوی هغه واپس راشي اوټ راشي چرته انوایرمنټ ته. نو دا داسې اگزامپل شو اوس د gaseous exchange. اکسیجن مونږ اخلو دننه باډي ته ځي او کاربن ډای اکساید واپس راوباسو دې ته څه نوم وایي gaseous exchange. اوس دا gaseous exchange په څه ذریعه باندې کیږي دا څنګه کیږي چې یار اکسیجن ولې زموږ باډي ته ځي کاربن ډای اکساید ولې راوځي دا په ډیفیوژن کیږي. ډیفیوژن څه ته وایي؟ ډیفیوژن ډیفینیشن دا دی چې process in which molecules move from high concentration. هغه process چې په کې molecules ځي د high concentration نه to lower concentration ته. د دې څه مطلب؟ د دې دا مطلب شو چې مونږه فار ایگزامپل مونږ یو د کمرې په یو ګوټ کې په یو کارنر کې مونږ پرفیوم یا باډي سپری وغو او الته مالیکول سیوای په غزي کې مونږ څنګه سپری وغو الته د سپری مالیکول چې کوم خوشبوئی دا ډیر زیات سیوای نو دا د سیوا کنسنټریشن د کم ځای کې دلته سیوا د ځای نه روان شي په قلار ځي او کم ځای کې چې دا بي نه چرته چې د مالیکولز کمی هغه طرف ته ورسي نو دې ته ډیفیوژن وایي چې په یو ځای کې یو شی سیوای دا غینه یو چیز روان شي کاغه پرفیوم دی کاغه مثال مونږ چینی ور واچو په بو کې دا غیا خوان روان شي او هر یو اگزامپل مونږ واخلو چې هغه روان شي د های کنسنټریشن نه لاړ شي چرته لوور کنسنټریشن دې ته مونږ وایو ډیفیوژن. چې یو مالیکولز د های کنسنټریشن نه چې په کوم ځای کې د هغې کنسنټریشن هلته سیوا وي د هغې نه روان شي چېرته لاړ شي لوور کنسنټریشن دې ته څه نوم وایي ډیفیوژن. نو ګیسیس ایکسچینج څه ته وایي؟ هغه پروسس چې په هغه کې د باډي او د انوایرمنټ او زموږ د باډي او بهر چې کوم دې په منځ کې څه راځي ایکسچینج راځي د ګیسز. لکه اکسیجن مونږ اخلو ځکه چې اکسیجن په دې کې اکسیجن ډیر زیات په انوایرمنټ کې سیوا دی دلته کنسنټریشن سیوا او ډیفیوژن څه و چې په ډیفیوژن په ذریعه باندې دلته اکسیجن را روان چې د هاي کنسنټریشن او په لنګس کې کم دي نو الته لاړ شي اکسیجن بیا چې کله ټول باډي کې دا ټول پروسس وشي او ټول کاربن ډای اکساید واپس زموږ سره کم جوړ شوی هغه واپس راشي لنګس ته نو په لنګس سره چې کم بلډ ویسل ستړي مخکې بیا وایو دا غینه واپس کاربن ډای اکساید راشي بلډ ویسل نه الویلای ته لنګس ته راشي او لنګس واپس سګي غیر راوباسي.